ګرانو مینوالو، زه یم اقبال حسین افکار او دا د ګندهارا ټي وي د نن کلتوري او سماجي خبر سره ستاسو په وړاندې یم. د نومبر په 1 او 13 او لومبي دسمبر کال 2023 د شمالي اشنغر په شوډاک کلي کې زما د خوريي فضلي امین څوک چې د مرحوم خدای بخلي ظلم خان زوی دی او د ښاغلي ظاهر شاه او محمد ادیم خان کشر ورور، سهیل خان کشر ورور دی او د طلحه خان او مسد خان تره دی. نو د هغه د واده په خوشحالۍ کې مونږه ګډون کړو. په دې دستوره کې د خپلو خپلوانو، عزیزانو او خویندو خورلڼو، لوڼو، ورېرو، کشرانو، مشرانو سره ځینې نظریاتي او فکري ملګرو سره هم لیدلی شو. نو دغه شان دستورې هم ښادي او بیا که هغه سیاسي جلسې جلوسونه وي یا ادبي کلتوري دستوري وي، نو په دې کې دا یو فایده وي چې خلک یو بل سره ویني او نو خبرې وکړي، مکالمه وکړي او دې سره چې کوم دی یو بل ته معلومات هم ورشي او زړونه هم سپک شي، نظرونه خواږه شي او روح تازه شي. نو بس دا د فضلي امین د واده په خوشحالۍ کې په 1 نومبر شوډاک شمالي اشنغر ته لاړو. په دغه ورځ د هغه څنګه چې د پښتنو دستور دی جوړه وي او بیا نکریزې وي او بیا ورپسې په بله ورځ چې دی نو ډولۍ وي او بیا په 3مه ورځ چې دی نو هغه ولیمه وي، ډوډۍ وي. نو بس دې 3 ورځو کې چې کوم دی نو هغه بلا خپلو خپلوانو سره ناستې پاستې وشوې او خبرې وشوې. نو په دې کې زما ډېر خوږ کشر عبدالمحسن ډاکټر دی، MBBS یې کړی دی او ساوجاب کې دی. نو دا ویډیوګان سره هغه جوړ کړي دي. د هغه ډېره مننه. ډېر خوږ کشر دی، ډېر فرمانبردار. الله دې کامیاب کړي. ما ورته وی چې سپیشلایزیشن هم کولی شي او ښه به دا وي چې قابل ځوان دی. نو د CSS او د دې د مقابلې امتحان ته هم ځان تیار کړه او په دې کې هم کښېنه. نو تعلیم ډېر ښه شی دی. پښتنو ته پکار دی چې هغوی زلمیانو ته، مشرانو ته هم پکار دی چې په ځان سخت او تکلیف تېر کړي او په خپلو بچو باندې که هغه هلکان دي او که جینکۍ دي په هغوی باندې اعلی تعلیم حاصل کړي. زموږ پښتنو ته د تعلیم ډېر لوی ضرورت دی. نو د فضلي امین په دې واده کې بس د خپلو خپلوانو سره ځینې ملګري نظریاتي او فکري ملګري هغوی سره هم لیدلی شو. په هغې کې چیرمین صاحب شیربهادر خان او د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ مرکزي جنرال سکرټري جمعه ګل او محمد خان، دغه شان لطیف الرحمن
او نور هم ګڼ شمېر ملګرو سره لیدل کتلي شو، ناستې پاستې وشوې، خبرې وشوې او دې واده ته د دغې حلقې د صوبایي اسمبلۍ خیبر پښتونخوا محترم غړی خالد خان هم راغلی و، هغه سره هم خبرې وشوې. نو ده چې دغې زمونږ د ورکې راکور چې دی نو دغې د مین د شوډاګ او شکور ته چې کوم لار سړک دی نو دې نه یو شاخ تللی دی، دغه لږه غوندې لاره وه خو دا د 1980 نه زه دلته ځم راځم دا به کچه و. نو دا یو پکې بیا چې په دې تېر وختونو کې ورغلو نو پوه شوی و، نو ما ویل لکه دا د نیکۍ کار چا وکړو، نو مې ویل چې یاره دا کار خالد خان وکړو. خالد خان د دغې علاقې پی دی او دا پارټۍ چې نن هغه تحریک انصاف ته. نو شنغرو کې دا ما کړي مونږ خو اکثر ځو نو دغه علاقو کې دغه کلو کې یو خو د بجلۍ مسله ده، بجلۍ اکثر نه وي. نو دویم چې دی نو غټه مسله چې ده نو دغلته دغه نه وي، د سګنل یې نه وي، د موبایل نیټورک سګنل یې نه وي. نو دا زما خواست دی د دغې علاقې دغلته خو لوی لوی خلک دي، د عوامي نیشنل پارټۍ او وطن قومي وطن پارټۍ او د نورو پارټو او دغه خو اوس حکومت دی د تحریک انصاف نو پی ټي آی. نو پکار دا دی چې دې علاقو کې دا خو ګوره دا د پښتنو ډېره مهمه علاقه ده، دلته به خلک راځي د بار نه د کم ځای نه او دلته سګنل یې نه وي، دلته چې دی نو بجلي نه وي. نو دا خو مناسب خبره نه ده. پکار دي چې د دې علاقې سړکونه هم ښه وي، دا خو ډېره زرعي او په تاریخي حواله پشکلواتي دې ته پشکلواتي وي او دا په هغه وخت کې هم یو منډۍ وه او بیا وروستو د ګوړې غټه دغه وه او اوس هم ده. نو مطلب دا دی چې د دې ضلعې ټولو کلو کې پکار دا وي چې دی موبایل نیټورک ښه فعال وي. نو زه هیلهمن یم چې زمونږ د موجوده حکومت په دې طرف ته توجه ورکړي او په دې سیمه باندې د بجلۍ او د موبایل نیټورک دا ستونزه چې ده دا به حل کړي. دا دونه مشکله حل مسله هم نه ده او دې سره زه د خپل طرفه د خپلو خوریینو ظاهرشاه خان او محمد علیم خان او لخوا سهیل خان لخوا ټولو مینهوالو عزیزانو خپل خپلوانو یارانو دوستانو د هغې چې څونه دي او ټول چا چې څوک خدمت ته ولاړو څوک راغلو خپل وختونه یې چې دی نو نه وخت وباسو او راغلو دا زموږ خوشحالي درنه کړه او ښایسته کړه په خپل راتګ. نو ټولو یو نړۍ مننه، لاس په دعا یو چې الله دې دا ټول زموږ مینهوال ژوندي سلامت لري او تل دې خوشحالۍ وي او د غمونو تکلیفونو بیمارو آفتونه نه الله خپل امان کې